په افغانستان کې پر ښارونو د طالبانو د بریدونو په دوام وروسته له هغه چې طالبانو د غزنی ښار د نیولو ادعا وکړه او د دې ولایت والي او نور چارواکي د طالب جنګیالیو په بدرګه د کابل پر لور روان سول، د کورنۍ چارو وزارت وایي چې والي او نور چارواکي د میدان وردګ په سیمه کې نیولي دي. د غزنی ولایت والی مرستیال او نور هغه همکاران چې ورسره مل ول د میدان وردګ ولایت په مربوطاتو کې د کورنۍ چارو وزارت د کورنۍ امنیت د پولیسو لورې نیول کیږي. نن د غزنی ښار ځینې برخې د ترهګرو لاسته ولوېدې، خو لا هم د غزنی ښار په ځینو څنډو کې امنیتي او دفاعي ځواکونه شتون لري او ډېر ژر به د ترهګرو پر وړاندې اقدام وکړي. که څه هم په دې وروستیو کې یو شمېر ولایتونه د طالبانو لاسته لوېدلي، خو دا لومړی ځل دی چې افغان حکومت خپل لوړپوړي دولتي چارواکي نیسي. د طالبانو له پرمختګونو سره افغان حکومت وایي چې د افغانستان په شمال کې یې ځواکونه او ولسي خلک د سیمو بیرته نیولو ته همغږي کړي. په ټول قوت سره قوتونه منسجم شوي دي، خلک او امنیتي او دفاعي ځواکونه په همغږۍ سره مخته ځي او ډېر ژر به په شمال کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو او د ولسي ملاتړو د مخته‌ګونو شاهدان واوسي. که څه هم په دوحه کې د افغانستان د سولې لپاره یو ځل بیا هلې ځلې پیل شوي، خو په کور دننه جګړې د راتلونکي په اړه اندېښنې راپورته کړي. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان ویلي د طالبانو مشرانو دا ورته په ډاګه کړې، تر هغه چې ولسمشر غني په واک کې وي دغه ډله به مذاکراتو ته تیاره نه سي. ډېر د تعصب ځای دی چې د یو ګاونډي بدنیتي هېواد صدراعظم د طالبانو نیت او یا سیاست په نړیواله کچه باندې مطرح کوي. بله، د ډاکټر صاحب اشرف غنی په موجودیت کې نه طالبان او نه نور سیاسي مخالفین صلح غواړي، مګر دا د افغانانو خپل منځي خبره ده چې باید د خبرو په نتیجه کې حل شي. دا هغه خبرې دي چې طالبان وایي یو څه خو په عمل کې کوي بل څه. طالبان هیڅ څوک نه غواړي په افغانستان کې، نه تنها یوازې اشرف غنی، بلکې نه رسنۍ غواړي، نه د ښځو حضور غواړي په ټولنه کې، او همدارنګه نه غواړي چې یو خپلواک په خپلو پښو باندې ولاړ افغانستان اوسي. متاسفانه طالبان د هغه جنګیالو سره چې نن په افغانستان کې جنګیږي، دا به یو لوی خطر بیرته سبا خپله طالبانو ته شي. طالبانو تر دې وړاندې ویلي وه چې د افغانستان د کشالې داوارې لپاره د خبرو له لارې رسېدو ته لومړیتوب ورکوي. ولسمشر غني هم هر وخت ټینګار کړی چې تر وخت وړاندې ټاکنو ته تیار دی او یوازې به د ټاکنو په پایله کې واک خپل ځای ناستې ته پرېږدي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.